د اف آی ټی اف مشر وایي د پاکستان په تور لیست کې د اچولو امکان شته. د اف آی ټی اف مشر مارشل بلنګسلی ویلي د پاکستان نوم په تور نوملړ کې اچولو امکانات شته، خو دغه فیصله به په راتلونکي غونډه کې کیږي. بلنګسلی وی او آی ډیوه راډیو ته ویلي د اکشن پلان لخوا ورکړ شوی موډل اثر ته نه ده رسېدلی. بله غونډه به د اکتوبر په میاشت کې کیږي او یو ځل بیا به د پاکستان لخوا د پورته شوو ګامونو معلومات اخیستل کیږي او بیا به فیصله کیږي. د امریکا په اورلین ښار کې د تیرو څو ورځو راهیسې د غونډې وروسته نن اف آی ټی اف په خپله اعلامیه کې د ترهګرو د مالي سرچینو او د غیر قانوني پیسو د لیږلو رالیږلو په اړه د پاکستان په پورته کړو شویو ګامونو بې باوري څرګنده کړې او وایي پاکستان د ګامونو په عملي کولو کې ناکامه شوی. د ترهګرو ډلو د مالي مرستو او غیر قانوني پیسو د انتقال مخنیوي نړیوالې ادارې اف آی ټی اف پاکستان یو وارې بیا په خړ نوملړ کې ساتلی او وایي که سپارښتنې یې پوره نه شوي نو د اکتوبر په میاشت کې به د پاکستان بلې درجې تور نوملړ ته اچول باندې فیصله کیږي. نړیوالې ادارې په خپل اعلامیه کې ویلي که چیرې پاکستان د روان کال د اکتوبر میاشتې پورې د ترهګرو ډلو د مالي سرچینو او غیر قانوني پیسو انتقال مخنیوي لپاره خپل پلان عملي نه کړو نو د ناکافي پرمختګ په سر به د دغه هیواد خلاف د راتلونکي ګام فیصله کوي. نړیوال مالیاتي ټاسک فورس خپل دغه راتلونکي ګام واضحه کړی نه دی، خو په خړ فهرست کې د ساتلو وروسته د پاکستان نوم په تور فهرست کې اچولو امکان شته، دی چې له کبله یې پاکستان د یو شمیر بندیزونو سره مخ کیدای شي.